عیسی علیہ السلام له کس راغه وی حضرت ستاپه د امت کی او امتی دی مونږ ته ډیر زیات تنګ یو اخیره واقع کو مونږ ته ډیر زیات تنګ یو جی او زمون نغلاګانه کې ډیر زیاته عیسی علیہ السلام ته چې ډیر پازاب یو خیره وته اوکا د عیسی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک ته چې خیره وته او الله ته هلاکا چې وی قتل ماسخوتن هم هاغه کسته د ما محترم چې وی قتل کور تراغه دی و نارانه د الله رسوله ستاخو دعا چته نه درت شوی ستا خیره چته نه درت شوی نن هغه سړی کور ته واپس څنګه راغی هم هاغه سړی لراغه چې وی قتل هغه جم دی وی وای ته صدا سے عمل کې چې الله ستا د ما خیره ستا د پاره قبول نه کړي هغه حضرت هیڅ نکو زه چې کله لاړم ما د دې کپرو د پاره د ګرمولو اوبو ګرمولو د پاره دړې د دغه نه وروړې لیکن ځان سره مې درې روټې وړې وې وی ما روټې خوړه د کې یو فقیر आवाज وکړو چې د الله په نام باندې راکا هغه تو روټې مې د الله په نامه باندې ورکا ما ته دعا وکړه چې الله دې ستا ټول مصیبتونه دفع کړي وی ما ول هغه دعا وکړه وی ما ورله بل روټې مورکا ما ته وی چې الله دې ستا مغفرت نصیب کړي ما ول درې مروټې مورکا ما ته وی الله دې ستا مرګ گویا د مرګو الله دې تعالی طويل ډیر عمر درکې دا دعاګانې ما ته وکړه حضرت وی موسی علیہ السلام ته جبرئیل علیہ السلام ډایرک راغې ورته وی وی وګوره د دچ د کم د کپړو د غړکې دی پدې کې وګوره دا ډیری د کپړو ختلې چې هغه وکتل په هغه کې وته مار ناستو گویا دې مار ته زما رب امر کړو چې دې ټک لګوا لیکن کله چې مار ټک لګو وی پرختې را لې هاغه پرختې هاغه صدقه چې دوور کړو هغه قبول شوه وی پرختو مار ورته وی قسم دې پرختو زما خله بند کړو اللہ دے زمانہ اسا تو ٹوٹ چوک سر سبحان اللہ وے اللہ نا مات زمو استاد پارا دا سر صدقہ گر دی او قسم دینن کہ دے جمعات خبر شی نن دا مدرسے خبر شی پ جمعات پ چاند کے زتا سو تا خبر کم لس نس روپے چ مال شرم پکار دے دیر دیر شرم پکار دے دا لس روپے تے بچی دے ور کے استاد ایمان بیا پتہ اولگی دا لس روپے چ تا خزی لے ور کا چ خزی دا والے دا لس روپے قسم دے چ درا شڑی دا کو رکھنا تے بیا خپل بے عزتی او گورا لیکن چ کل دا اللہ گویا چاند دا کور دا اللہ دا کور دا پاره گردی او تلس روپے د جیب نرا بار کے تا تزان بد نخ کر کیگی چې د الله د ذات ته پاره چې ته کور کې خزه بچو نا نس نو ور کے د الله د ذات ته پاره ته پچاند کې 10 روپے چې دا د موستا ایمان د ما محترم او بیا تمنا غانه د الله نکو چې الله ما او بخجی الله ما او بخجی الله زما مغفرت وکجی الله ما ته مشکلات آسان کا الله وې مشکلات آسان کم ته زما په ذات باندې چې کم دینو داسې دغه کې قسم دې چې زه زکه هر سکم زما رب وې کې هر سکم د خپل قوم او د خپل دغه د پاره د خپل بندګانو د پاره ما وې هر څو د ستا د پاره صدقه ده د ستا د پاره دغه دې ما وې قرباني کته کې د ستا د پاره صدقه ده جمعات کې د چاند و چودا او زمونږ د جمعات قسم دې 30 40 50 50 هزار روپے بل لازی سو قسم دے دغن ورکی ایسو بل پسو پیسے نہ ورکی لس لس روپے تو ورکے پ جمعات کے ساس خیال چے چندے مان دا بل 50 او 40 ہزار چتا تا 24 گھنٹے 50 50 پکی لگی دلی ساس خیال دا بل پ لس لس روپو بان ادا شی دما محترم تا چ تخپل کور لا چاند کڑے دا او تا چ تک پرونو کم دا کے او تا رونو تقسیم کڑی دا بل دا پارا چن می تو ورکے نو می اگ ورکے لیکن کدا اللہ دا کور خبر رالا قسم دے بیا دا اللہ دا ذات تو پر لس روپے او چوم ڈیرا دا شرم خبر دا او چې کوم چاند ګرځي د الله په ذات باندې بھرپور غیرت وکي بھرپور غیرت وکي ما اوه زمونږ د جمعات اخراجات ډیر دي قسم دي دومره بیلونه را دي 40 40 50 50 هزار روپے بل لازم لیکن د دې بل ورکول ولا سوک نشته چاندې ولا ګرځي خادم سه پدې مارکیټونو کې ګرځي پدا سپینه ګیره باندې پدا مارکیټونو کې ګرځي زما محترم پدا پلازو بازارونو کې دا سپین ګیره په مازور خپل باندې ګرځي او تاسو نه چاند را غونډي په مقابله کې د ځان د پاره غواړي زویم زما د رب ته پاره غواړي قسم دې ته لس لس روپے او چړډه د شرم خبره ده نو خبره مې دې پر کول زما محترم دروازې زندگی ده قسم دې چې د الله په یاد کې تیر شي او دا د اختر مبارک روز ده پدې کې یو عهد وکي چې الله ما کې سکړې دي الله تر تیر شو کال تر اوسه پورې ما سکړې دي سګ ګناونه مې کړې الله حق او سچ توبه مې ده خدای په ځل کې مې چاته بغوز دي په ځل کې مې چاته بد دي رشتہ دارانو کې مې چا سره نه لګي الله ما ستا د رضا د پاره ماف کړې دي او چې د الله د رضا د پاره دې ماف کړ زما رب فیصله وکړه زتا د خپل رضا د پاره ماف کوم جنت ته زما محترم لړس رشتہ دارو کې خفوي ته ولا پخپل لړشه دا مسله دی وره دا پخپل لړشه غاړه وسره ملوکا پخپل لړشه معافي ته وړه روریا د ترزویا گویا زویم قسم دی چې ته د الله په ذات غیرت وکا اما د رب د ذات نه غیرت نشته زما رب ستا مغفرت وکي واخر دوانا الحمدلله رب العالمین وصلى الله تعالی علی خیر خیر برپور اخلاص وکي د چنده کې زما محترم د لسو د شل بو کار نه برپور اخلاص وکي برپور د الله په ذات باندې الله خوشاله رسول سلام علیکا یا
Ya Habib, salam alayka, salawat.